صندل وتخطيطله يا راجل زبي يا رازمه وقتي را سراغلي و وتيري بلال السلام ماشي. السلام خبره ورا عليكم چی يا تبل محمد، الله نشت وبركاته. چی تبل نشت چی پساوي کم ناشتا بچا منګ دې جنہ کین ډیر آزاد ګرځي ګو منګ بچا بزان چیر د شایسته لکه هغه منګ ملګری جنہ کین نه کین ته منګ څنګه شنه بچا با ورکو کلیر څه مکو هو تو لار ور کوم ګان مال کلیر دې چی جنہ تاوګو کین مرازی منګ جنہ کین ته کلیر داسې لیکل دې مې جنہ کین مرازی نو انټری جنجال نه دې نا جنہ کین کنه سره څه کیسه کوي. دوبای کې خوشتا ده کنه دوبای کې خوشتا ډیر دي یو را باندې را دوبای پارسل ټوله تا دنیا کنه کې جنې دي، په ټوله دنیا کې دي، سعودي کې کم دي، پاکستان، افغانستان، انډیا، داسې ملک ته چې جنکې نسته کې. جنکای خو پکې ډیرې دي خو پکې نو وران هغه چې نه کوي نشته په دوبای کې خو دې هغه وجل کې پیدا کړی دا غني نه پاره باندې ته قبر کوي. کوم مانا نو هغه زوړ نو پوزیا ده او زوړ مانا پوزی نه باندې ډاډی مانا خوږي پوزه کنه ده خو لا خرچه ور باندې وکړه جوړه کړه. څنګه په خرچه او کما د خرچو نه چې په غي لکونه او خري مان د قشې ده او کنه من اسلامي امارات یو ولې سعودي کې چې څومره خراب حالات دي په ټوله دنیا کې خپل کو پتا دي نشته مونږ نشته کسٹمر ډېر سعودیا دي. کې نشته زړدا تاسو سعودیا کې خودم ویزا پورې نشته، تاسو په موټر کې ناسې موټر کې خودم نشته وروره. مونږ وینو دلته مونږ کسٹمر دي سعودي والا ډېر دي زیورا دي خبره اورا دې پیچلنج زه بس پورې او کم درې جوړونه درې جوړونه درې جوړونه بلال درې جوړونه دستانې ورنه دا لګولې نیاز دې خان زه مننه پورې ګور دستانې نه درې جوړونه او مرتضی درې زړونه پکې شته څوک چې ولي راته اي زړونه والا درې پکې جوړونه نشته ګور یار خبره نه ده، درې جوړ خبره ده. خبره دې دې اي ټای په ډبل ټي باندې تمر ورسید نو موږ لا په دې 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 باندې جار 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 لوي دوه نور ډاکټر دړګو خوستای جار جار برو جار دوه نور ولا ولا وا وا ولا لا یو یو بل یو یو دي. اوف ته بيغه په مړ باندې دا سوچ کې لګې ول وسالي اسکار پر بچا سلامت او ورو رکمنډيان شاوخه ګرځي زره ګرځي زي بچا سلامت کم دي سخت کمانډو کیونه اغه درن ما دي خو با یو من نه دوستا په بروت کې دغه کې دا چش کې دیونه دا لیدل ګټ تک کما اول دیونه لیدو دا ډاکټر خوستای دی وسونه لیدو کم ډاکټر خوستیا دی خو تر واړه ولا په منټ کې دی اوس په 50000 په پال وردل دا پیدا نه کوم زمانه ما بدل تاس سړی و دې تا نه تا واړه ته دی خو په خدای قنوګه وړ دنیا کې دی مشهور ګرځو وړ دنیا کې پولیس والا وړ دنیا کې پولیس ګلچاحت دی په دې تر واړه هاي ګلچاحت خوستې والا ډاکټر څنګه نامړه لا ونه دلته ما څه کسان ناشتي دي خو گزار نه کوي پټ شوی دي غلی شوی دي پته نشته چې چل وی شاته شمړه ځان ته پخپله وای شاته شه سرنګي یار ډاکټر راواله څنګه ډاکټر مزه خپایم وای ته ځان ته پخپله وای چې شاته شه څنګه شاته شه پچې شي شاته شه ورته گیر ته کا ورته ډی ته کا ورته شاته تا او تیری چاته ویم چې شاته شه ته ودا سی وکا تا ته مونږ پنشمنت در پنشمنت در کو نن راځه زه یو یو څنګه کرشمنت زه پنشمنت در کوم پنشمنت در کوم کرشمنت نه ز شکل ته وای نه نه انتظار کوي او شکل ته وای چې نه نه انتظار کوي هغه خور وخت ما په انتظار وچه لس لس واری وای لس واری وای آی لوف یو نه نه لس واری وای ځه نا دادا تا نو چمره مام دتا آسان پنشمنت آسان پنشمنت نا چمره مام دتا آسان پاس شکل آسان پنشمنت نی ویم دتا یو پرم دتا نو چ ټوپا کرالا په دې سر کې دیم دتا نی ولی ولی نو وای نی ویم نی ویم هغه بد تا ایلا بی وې مزه څوک ا سندل نا دا وای پلس وری آی هیټ یو سندل نا آی هیټ یو وتا دا یو بیا بلاک کوي بل دې سره څه کوي نیو جګی چا غور باندې وي بل څوک سره کوي نیو جګی بل راسا نا نسوار ناچو نا نسوار می پرخي ای نسوار خودل ته می وګدري چې ته خو پرخي می دی ماړه نسوار ډیر ناچو ته وګوره وای ته وګوره لګو درته نشته قسم ده نشته نه نه نشته چې نه الله سوار الله سوار وی الله وی ګل چاحت دا خبره دې ټیک ده دا وای الله سوار وی
راپی خبره باندې شي چې وای ماي لاف يو. واه يا خراب، نه ویم خو ديګه ویم واه يا ویم صاحبي، خو ویم خو راپی خبره باندې شي چې ای لبړو وته وای شاهد ودرګي ډبل ته انتظار وکي، ډبل راځي ودرګي ډبل ته انتظار شي. ډبل زړګو ته بر ټیم کې ولې ته وای وای ما زمنګ د ټول پوزیشن ګارد واټ کو پینځه ګیمونه می ګټلې ولاړې می رات کو زیرو دی پوزیشن خو ګډ وټ کیږي کنه شاکر دیار لس کسان ګولونه ولې زړګو دا می رات ته ډبل وای لاس وای خزا ګول چاه تای لبړو ګول شاه تای لب یو رښتیا ګول چات خو کرنګډین تا کڅ بالا دا وختي می وکاتله اه مننه یا رب تو وسی ور خوشاله کای ګول درې کسان نیو کسان ډبل اوس ډبل کی ور خوشاله کای زړګو غټ درې کسان درې کسان درې کسان یو کس ګول درش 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 اوکے کم جار جار ولای ډبل ټیم کې زړګا ډبل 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 کې ډبل کې ډبل کې ډبل کې وسی ولای وسی غټ ګپ وسی و واو مننه زړګا لا دې بار بار غټ ګپ غټ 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 ګپ ټونه ډبل کې ولای غټ غټ مننه زړګا غټ غټ ډبل کې غټ ګپ ټونه ولای غټ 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 او خطرناک کسور سره غټ ډیزرت سفاری سفاری ڈیزرٹ سفاری نہ خط کے دان آمد آرام تو برا سا نہ کہتے سے نہ چکا لاتا نا ہمارا بندی ہوئے جا جا نہ والله کہ میں غلط نا میں غلط زفیر نا مامل کرا دا ماتا راجی لا ڈیزرٹ سفاری اولا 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 خطرناک کھڑا ہے دل جی سار بپاریو کی کر لس واری واری ما خوبل کنا آئی لو یو گول چاہتا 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 آئی لو یو سره دا سکوا گول چاہتا آئی لو یو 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 بس مانا نا سفاری دستے ہو رہا سو سڑگا ہاں ڈیزل سفاری نام ہے وہ ڈیزل سفاری نہ ڈیزل سپرا ڈیزل سپرا نام دا او تے پر سر دے لر شت ما تا غلط نام زڑگا اندا کا سپاری برتا ہو ہم سپاری اور اوپر شے کا تے پر سر سپاری نہ سپرا غلط دی وے سپاری غلط نام دا غلط نہ سپرا خو ز پی جانا ما سپرا خو خری بور نہ کھتی دا سنگ دا نام دا حرام تو برا سما کو کر جسٹ جوکنگ سفیر سفاری اولا دست ہے وہ تا پورا کا خبر ہوا ہو رہا رشتے یار آقا خو کرنگ ڈیڑ دا کچھ شاید آئی انگلیش کی چھو تو یہ آقا چاہت وقتی خیٹا دوسی ہوا چھ چالے کرے کرنگ ڈیڑ مطلب کمرین دا کچھ بالا دا مڑا خلق و بچے اولاد سی پرگنین آقا پرگنین آقا خا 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 پرگنین دا اما کچھ بلا پی شئی ہوا دا غد اولا دا زڑگا دا کی دا زوار کئی مانا نا زڑگا جار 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 سپاری مانا واو سپاری لگ دی بچ کو سڑے کنا دستے والا پورا کئی کر سڑی بندی زدا پا کول نندی زدی تارا کو سو گو نا کئی گی تال ترلا زور کم دی زا آو کنا لاسو زور کم نی کنا زڑگا لاس زرا میں وعدہ کرے پخپل وعدے ٹھیک ولاڑے سیدھا سادہ سڑے افغانستان خبر ہو رہا بول ائی لو یو زڑکو اے چنگ بلا شاو دا خالق تے کچنے دا آغا چاہت چاہت چے غ دغه شوی د د څه چالي کړه یار والله دا خو لکا کالا چې سلام بل غ نه چیت نه شو غر کم نه کید سن چې والله کنه څنګه پریگننت کیدلا شي والله چې وختي ویډیو ما وکټل لای و نه کڅ ایڈیٹنگ بچا کڑا ہے مڑا خو جنے خونا دا چنگا ایڈیٹنگ کڑا ہوا غخ دا نامی اخستی لی والے اگا چی شای ہوتا ہوئی اگا من جوڑا شانتی چی بہت سا گرزی دو I love you مانن سپن نالا کے کسپن دانا ہے ٹوپک چینج پلی سپاری مانن خازا پریگ دی برا مر پسے گا اگا گپ لگئی پخپلا وائی خا اگا وائی گپ لگئی پخپلا وائی نا مڑا غنشی کی دلا وا اخو الک تک نه الک کی دلشی تباشی نو ما ته څه پته ده چې الک د جنې د ما خو میر غضب څه کړه نه ده چې سنت کړه مې ده خدا غ شای ځان نه جوړ کړه ده که سنتي ولا ما کړه ده چې تباته الک ده
میر غضب څه معنا؟ واټ از میر غضب؟ پوکلن ډګ ډګا ډګا ډک ټک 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 غځوي فنانه زته څه خبره ما یار ما نه زغونن څه خسور کې ما زکل کلا غاب تاسو سن له کوم به تاسو ما ته ډبل ټاپ کوی نه ګټ را ولې ګټ را ولې زنن خسور کې منن مټول او راز خلوی ته نیولې ودلته مې ما چم خړلې پوښ کې وداو ما لا سکرین وټه کوي لایو شیر کې لایو شیر کې ګوره ټاغه دی لایو شیر کې پنشمنت دی لاسو زر نه بره دا لاسو زر نه لاندې نه دا او دې کې ډبل نشتا 10000 دی 10000 اوکې 10000 کې پلاس زرا کې چې و انسا کما یرا ته مې کو چې و پکې کما و د تني کو چې سپاتې پویاک او کنه چې بیرو تر سلام جی نک اوکې اوکې صحیح خبره و یا به پکې را وره ته غمره خان سپاری دل تناسته سپاری لاړ کشته لاړ وی منګل چې څوکرا ش ډیر زر زی کنه دا ول یار هیڅ ته څادر په مټوا چې روان شي ته ها د ښکلې ده خان پوښپې نو خان نو هغه یار ا شکیل بچای ما فکر کاو چې دا غي دکان مخلص کړو چې دا کسان مسند کول خا غټه کې چې می پلاس کې درکړی و چاله ظالما ټول په ملک دا چیلی د لکای د تزړل کړی و پوښ ولک قصاب چې د غوا لکای زړل ته تا ول وی چې شکیل خلاص کړو تا ول وی چې شکیل صورت یې ما وته د چې دا غوی لکه جوړ کړه ولکه قصاب چې جوړه د غړي په تو به خدای پاک ګل ته حد سره چا چا را و بنیم ګټوړه ل چا را و بنیم لکه دا قلم دې رکھا ول سکرین واټه کوي ګار له سو کسانی سکرین واټه کوي سکرین واټه کوي دلته ما چاره صبر دې 3000 کا سات دې 3000 کې خزانو کې ظالمانو تاسو ماته سکرین اوس نه ټکاوي څه چل دا باندې وش یار میرات چې کله کله پرې دی ها ها او دا کې سي دي پويش کې کله بچا د درته وې فریګ دا چې وادو وکي کنه وادو چې وکي ها هغه غد چې شدا ګول دې چې شته دی واده لپاره دا که ته به څه کوي چکر ته به ځي څومره بچانو ته دې نه ته غوړ څو بچان پیدا کړي زه دې دنیا کې دومره بچی راوړم کنه دومره چې ریکارډ ورلد ریکارډ دم چې زما بچی ټول ګرځي یو هم نه نور سره مې څوک واله نه چې پوي سبسکرایب سبسکرایب مننه تا لکه څوک دې سبسکرایب کولای شي هغه نام بیا برابر راځي 68 بچای سپاری ورګه تا پالو کوم دلګه آی لوف یو سپاری پالو مې کلاونګ نه د شکل وجود ته ولې نه دی اچول د شکل وجود ته ولې نه دی اچول چې شای والای نه دی خدای مخکا بلوټوت ته دا والای نه دی ګوشا کې دی کنه والای نه دی اما کا غوښه کې دي چې شاید دا داسې څوک چې ډایرکټ لزر پورا کې چې بل پنشمنت وکړو نه نشتا نشتا ما خلاف د ته یو ګپټم نه ولې غم غلطای کې رااله تا ته بیا دا خبرې کې کنه ما خو چا ته نه د شیر کړه مال خو چې څوک راضي راضي دي نه راضي نه رې نه راضي اوس کارونه به یار زه چا ته لایب شیر کم سلا لایب شیر کم یو شیر می شیر ودرګه زه چا ته درته شیر کم کرتوال لا ابشیر کا زړګو شکر الله عزیز ته به ابشیر کو درګ عزیز لری څه کنه لری من قازیز د چې وس زه خو نه شیر کوم مړه کر راضی خپل براشي څوک به پکې دا سپاری په شان تر وګرځي سندل جمع پوکا باور با دا و درګ کوم باور دا چک می چیک مانانه زړګو ولای ولای نه نه باور ورو ولای ما دا غاز 3 ملیون ته ډبل ټاپ پورا سوې خبس لک پاتې دی یو 3 لک لایک ډبل ټاپ کې زباید ملیون ته ورسېګم ډبل ټاپ باندې ډبل ټاپ کې سکرین وټه کوي لایو څو خدای ته 3 ملیون ته ورسېدل فرندشپ پلیز الله افټر ال از و علیکم سلام ملګرم او درګه ریحان ته ورشي کوم ریحان چیرې ده
ریحان نه راځي مړه ریحان ته مور شیر کوا ریحان ولې نه اوس ورته مال ورکوم؟ راوړي ما ته پته ده ما ته گفتینګ کوي.